د نرم ځمکې په پرتله په سخت او کلک ځمکه کې ښه کار کولای شي، ځکه له ځمکې سره په تماس کېدونکي روتري یا تاویدونکي پلونه یې له سخت فلز څخه جوړ شوي دي. نوم یې پیچي برمه دی، خو کمپریسور روتري برمه هم بلل کېږي. انجینر اسدالله مستمند دا برمه خپل انګړ ته راوستلې او غواړي د خپلې کورنۍ د اوبو ستونزه پرې حل کړي. دا یې په خوښۍ د دې برمې په اړه راته وایي. صالح صاحب، له تا نه مننه چې دلته دې تشریف راوړ. لکه څنګه چې تاسو وینئ، دغلته موږ یو د برمې کار هم روان کړی دی، او د دغه برمې ساخت چې دی دې ته پیچي برمه وایي، او د دې کار ډېر دقیق او منظم دی. په ډېره ښه طریقه سره نظر کوبایي برمو ته دې نتیجه بهتره ده، ځکه چې دا نه ضربه ورکوي او نه نور مشکلات پیدا کوي. پیچي یا کمپریسور روتري برمه په یو ساعت کې تر 100 مترو کیندنه کوي، او له کاري اړخه تر کوبایي برمې غوره بلل کیږي. د دې برمو کاري کیفیت نظر کوبایي برمو ته ښه ده. په ډېر کم وخت کې کولای شي چې د دې څخه په ډېره زیاته اندازه باندې استفاده وشي. یعنې دا کار یې نظر کوبایي برمو ته چټک دی. دغه برمه تقریبا په یو ساعت کې 60 دقیقو کې تقریبا 40 متره کندنکاري کوي. د دې برمې څښتن او استاد محمد الله صابر د پکتیا ولایت اوسیدونکی دی. هغه د دې برمې د زده کړې لپاره درې میاشتنی کورس لوستی، او فلحال یې دغه ماشین د وردګو چک ولسوالۍ ته راوستلی دی. ښاغلی صابر د دې برمې د ځواکمنتیا، کاري کیفیت او د تیلو د مصرف اړه راته غږیږي. چینایي برمې دي، دا چې څومره سخت ځمکه وي، څومره کلک ځمکه وي، پرخه وي، تیږه وي، بغیر له ژغل او ریګ نه په هر ځای کې کار کولی شي. دا په دریو څلورو ساعتونو کې تر ورځې پورې تقریبا 200-300 متره کار کولی شي، او مصرف یې داسې دي چې د نورو او برمو څخه د کوبایي کې د ګروټر مصرف بیا زیات دی. دا تقریبا په ساعت کې 50-90 لیتره تیل خوري. دا ماشین خو بیا خیر دومره کم مصرف کی، تقریبا په 200 مترو باندې 50 لیتره تیل خوري. خو محمد الله صابر د دې برمې له ګټې خوښ نه ښکاري. ښایي یو لامل یې د حکومت لخوا د هیواد په دښتو کې د ژورو څاګانو پر کیندلو لګیدلې محدودیتونه وي. کاروبار مخکې ریټونه خو ښه وو، تقریبا 1500-2000 پورې ریټونه، اوس خو بس ریټونه ارزان شوي دي. د 1500-900 پورې 8 انچه 6.5 انچه ریټونه دي، نو اوس خو ان 6.5 ته هم رسېدلي دي. پیچي برمه معمولا په کلکه ځمکه کې ښه کیندنه کوي، خو دا چې د ځمکې د سوري کولو پر مهال اضافي مواد او اوبه څه ډول بهر ته راوباسي، په اړه یې تخنیکي کارپوه الحاج فضل احمد راته وایي. دا ډېرې کامیابي دي، خو په پخان ځکه کې نه، په خام ځکه کې. چېرې خامه وي دا هېڅ نتیجه نه ورکوي. د پخین ځکه د پاره چې څومره دا کلکه وي، دومره ورته خوشحاله وي. د خلک ډېرې کامیابي دي، د 5 انچو نه وي، 15 انچه وي، 8 انچه وي، د 12 انچو پورې دا ښه کامیاب کار ورکوي. دغه راډونه دي، د یو راډ 3 متره دی، په یو ور بسته کېږي. 3 متره کار په یو ور کو، په کمپریسل یې دغه مواد روباسي، اوبه چې وکړو به په کمپریسل روباسي. دا پیچي او کوبایي برمو په اړه یو عام نظر دا دی چې کدا څاګان د وخت په تیرېدو او تر ځمکې لاندې اوبو د سطحې د ټیټېدو له امله وچ شي، د دویم ځل لپاره پر همغه ځای نه شي کیندل کېدای. په آینده کې که بندې شي، نه دا برمه بېرته کامیابه ده، نه هغه برمه، ځکه په دې خاطر چې په دو کې د کوم پایپ چې دی د 8 انچه ویي، بېرته دغه 15 انچه پایپ ورکوزو. که چیرې وي چې هغه غواړي چې دا دواوري ووي، بیا دغه پایپونه ټول د باینه سي ویل کېږي، دا به ټول بېرته بیا د باینه سي، 8 انچه به بېرته در پاکېږي، بیا به کار ته کې جبري وي، بیا به پاس خو نوره جبري وي. دغه یې طریقه ده، او هغه نورې چې دي هغو ته د پایپ چې ورکوز کړلو، بیا نتیجه نه ورکوي، بیا پایپ به متوي زیاتي به د باینه سي، هغه مشکلات بیا زیاتېږي. بیا دو خاطر چې مشکلات کې ډېر وي، دو نه دا بهتره ده چې څنګه یې بله شروع کړو. د پیچي یا کمپریسور روتري برمې په اړه دا یادونه هم ضروري ده چې دا د کیندنې د لوی ماشین تر څنګ د لیږ وسایط، د هوا ماشین، برېښنایي جنراتور او ځواکمن هایدرولیکي سیستم هم لري چې د لیږ پر مهال ترې اسانه استفاده کیږي.